اتش 10 اتش 10 ماما تقول لي اتسوق زه یو کوشش کوم غټه ډر دی نه غټه ډر چې دی په هغه کښې ستی مزدوري هم ښه مزدوري کېږي او دا به یاس پر یوه ځي به یې سم سیسټم به وي د وطا او کودار څهغه دا به نه وي چې پنځه ورځې دلته کار وکړه لس ورځې هلته وکړه هغه دی دی چې دا د یخ سیزن ګرده ته یې هلته به تېروئ.